موسى عليه السلام تشريف روض قوم ډیر خراب بني اسرائيل زلچو دي قوم موسى عليه السلام ته درګړي درګړي تللي دي په یو یو خبره کې بلاغوي خبره راوته مړې وک دمړي وارثان رالل دعوه وکړه لا چې پچا دا وکړه هغه ته ته پیغمبر ولې قسمونه راکه گواه نشته لري او موږ له قسمونه راکه په قسمونو کار نه کیږي بس خدای ته وچه ته وایي چې دا چا وجلې مسله به خلاص شي کړول مه کوه عدالتي کاروي مه کوه پیغمبر بس خدای ته وایي خدای به درته وایي چې فلانې غل قاتل دی قوم په یو آواز خبره وکړه موسی علیه السلام دوی سره څه وکړم قاتل نه معلومیږي گواشته نه او خلق قسم نه کوي قسم نه کوي بس ته پخپله معلوم کړه الله نه سوال وکړ الله ورته غوا حلاله کې اوس چې غوا حلاله شي نو د غوا څه حصه په دې مړي وه یا د مړي لاس راواله په دې غوا یې وه مړی به جندې شي پخپله به الوی چا وجلې قوم ته خبره شوې دا سمه خبره ده چې اوس به دا مړی جمدي شي دی به پخپله الووي و دا راته چې دا غوا څنګه ده دا غوا وړه سخی ده پیغله ده بوډۍ ده یو سوال دا دی چې دا عمر یې څومره دی موسی علیه السلام بیا خدای نه تپوس وکړو چې خلک وایي چې عمر یې راته وښه چې وړه ده که زړه ده وی خدای ورته وایي چې عوانم بین ذلک لا فارض ولا بکر نو ولا ده نه زړه ده داسې منځ منځ کې ده درمیانه ده پیغله سخی ده وی ښه نو لږ دا راته وایي چې دا پیغله ده نو چې ته چاپېوې کړې ده چې ته ارټ پې چا چورلولې دی خو دې کې د څه غرض دی خو غوا راوله حلاله که او مړی به جمدي شي البه ووي که نه قتل کیس دی دوی په کې دا تپوسونه شروع کړل وړه ده که زړه ده او یو یې کړې ده او که نه ارټ یې کړې ده او که نه وی نه دا کار یې هم نه دی وی ښه نو رنګ یې څنګه دی توره ده که سپینه ده غرض یې دا چې موسی علیه السلام به په قار شوي به چې سر دې وخوري اډو غوا لاله وایم ځای رک شئ خو موسی علیه السلام خو د ځانه خبرې نه کوي د خدای په حکم لګیا دی وی خدای پاک راته وایي چې دا د سرو زرو په شان تې تکه زیړه ده شوخ رنګ یې دی او چې څوک ورته وګوري نو زړه یې پرې خوشحالېږي او دا زړه راکاږي دلکش دی رنګ یې دلکش دی څه داغ ماغ پکې نشته دی وی اوس دې سمه خبره وکړه نو بیا په سخی پسې ګرځېد په دې غوا پسې نو غوا نه پیدا کېده وی څلوېښت کاله دوی په غوا پسې وګرځېدل او څلوېښت کاله پس غوا پیدا شوله او په ډېر قیمت یې واغېشته وی د غوا نه روغ ګوډې وویسته سرمنې شلولې نه ده ګوډې ترې وویسته او هغه ګوډې د سرو زرو ډکه دی قیمت و دا دومره ګرانه ولې شوه دې خلکو چون چرا دا څنګه ده وړه ده او زړه ده او توره ده او سپینه ده که دا دومره سوالونه دوی نه کول نو هر قسمه غوا چې حلاله کړې کار به شوی موسی علیه السلام یې کړولې دي غوا پیدا شو غوا یې حلاله کړ بیا مړی چې دی نو هغه جمدې شو الوې ورواره وجلې ما مال دپاره یې وجلې ما نو بني اسرائیل زړه ستړی قوم و موسی علیه السلام لی زړه ستړی که محنت پکې هغه وکړ سره ده دی چې ډېر ګډوډ خو الله مهرباني کوله الله ولا ډېر قدر وکړو بني اسرائیل له پخپله زمانه کې دومره فضیلت ورک چې دوی د تمام مخلوق نه بهترین وګرځول بیا هغه شرم رورو ختمېده هغه بهتروالی د هغوی نه ووته او بیا په ګمراهۍ کې پاتې شو ورپسې بیا خدای پاک عیسی علیه السلام راوسته دا عیسی علیه السلام هم څه لږ غوندې ملګري پیدا شو بیا هم ختم شو بیا ټوله دنیا
د شرک او د کفر په تورو تیارو کې پاتې شولا. هر طرف ته شرک او کفر، ظلمونه، بے حیائی، انتہا ته رسیدلا. او چې د چا د وسه به څومره ظلم کیدی شو، نو کو به په هغې به فخر کو، دا زه داسې کوم بل څوک نشي کولی. د مظلوم آه اورېدو والا هیڅوک هم نو. د عربو خلکو خپله به واده کړو، پلار به واده کړو، پلار یې واده وکړ، پردی ښځی په نکاح اخیستی ده، زوی یې شوی دی. دې سړي بیا پردی ښځه په نکاح اخیستی ده، اوس یې لور شوله. چې لور شه، ښه وایي زما دا لور لا به غټه شي او بیا به واده شي، نو خلک به وایي دا د فلاني د لور خاوند دی. دا خو زما دپاره ډېره د شرم خبره چې زما لور او د هغې خاوند. یا سړی اول ځان ته خیال وکړه، تا پردی لور خور نه ده کړې، ستا پلار پردی لور خور نه ده کړې. دغه وخت دې د شرم نو چې تا واده کو، پلار دې واده کو، اوس چې ستا لور ودیږي نو دا د شرم خبره شوله. نو دا مصنوعي شرم او حیا به مخې ته راغلله، او لور ته به بیا کتل نه، وې دا لور وژنمه چې زوم مې پیدا نه شي. وژنمه نه خپله ماشومه لور بیا راوسته او په کنده به وکړه، هغې کې به یې ورخه خکړه. الله د عدل او د انصاف خاوند دی. د دې لور تپوس والا هیڅوک هم نشته. د دې لپاره به څوک دعوه کوي؟ او چې دعوه کوي نو ګواه به ولا څوک وي؟ ګواه نشته. له خلکو نه پټه یې راوسته او کنده کې خخ کړه، ګواه نشته. که په دنیا کې هم په دې سړي څوک دعوه کوي نو کیس پې نه ثابتېږي، ګواه نشته. او مدعی به څوک وي؟ لور مړه شوه، څوک تپوس والا شته نه. اوس د دې دپاره هم الله پاک عدل او انصاف والا دی. د قیامت پر ورځ باندې د دې لور تپوس به الله کوي. و اذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، و اذا الموءودة سئلت، جمده خخه کړې شوې لور د هغې به تپوس وکړی شي، بأي ذنب قتلت، دا په کومه ګناه کې وژلې شوې وه، دې ماشومې کومه ګناه کړې وه. د ماشومې نه تپوس کیږي د قیامت پر ورځ، د دې ماشومې تپوس کی. خدای ته معلومه نه ده چې دا چا وژلې ده. خدای ته معلومه ده. د پلار ته معلومه نه ده چې دا چا وژلې ده. هم د پلار وژلې ده. نو خدای پاک تپوس چې کوي نو دل نه کوي چې خدای ته نه ده معلومه. خدای ته معلومه ده. خدای دې مخلوق په مخ کې د قیامت پر ورځ د عدل او د انصاف ورځ ده، نو دې ماشومې نه تپوس کیږي چې ته خو بې اسرې وې، ستا هېڅ تکیه نه وه، خو نن دې زه تپوس کومه ولې وژلې وې. په دې دا پلار ملامته کوي چې دا ماشومه دې ولې وژلې وه. او دا خدای مخلوق ته ښیي چې د دې هیڅوک نشته، خو الله عدل او انصاف والی بدل به اوس اخلي. دا پلار یې الله دې مخلوق ته رسوا که چې تا هسې به سم لور وژله، نو د قیامت پر ورځ به د دې سړي نه خدای بدل اخلي، لور دې ولې وژله. په دې خو هر څوک پوهېږي چې د دې لور ته پوس به خدای کوي، او دا سړی ظالم دی، او خدای به دله سزا ورکوي. خو چې دا د مور لا پیدا نه وي، او دغه وخت کې خلک وژني، د دې تپوس به څوک کوي؟ د دې به هم الله تپوس کوي. پخوا پته نه لګېده چې الک به کېږي او که جنۍ به کېږي، دا چاته پته نه لګېدله. اټکلیاتو باندې اندازې به وي، خو پوره پته نه لګېدله. اوس پوره پته لګي چې څه به کېږي، الک به پیدا کېږي او که جنۍ به پیدا کېږي، دا مخکې پته لګي. الټراساؤنډ باندې معلومات کېږي. نو بعضې سړي ته چې مخکې پته ولګېږي چې جینۍ پیدا کېږي، ډاکټرانو ته وي سستنمن والا ووا، دارو والا ورکړه چې روکه شي، خدای دې بېخ وباسي. دنیا ته لا راغلې نه ده چې رخصت یې کړله.
دا دغه مور نه بم تپوس کیږي او دغه پلار نه بم تپوس کیږي چې دا حمل دی ولی غرزو دا دی ولی ساقط کو جنې را روانه ده نو جنې دومره ناخوښه شو ده مور پلار یې د پیدایش نه مخکې رخصت کی غمونه ډېر دي د غمونو نه نه خلاصېږي نو ولې تی ذمهوارې ذمهوار خو یې الله دی د رزق ذمهوار یې الله دی غټه شوه پیغله شوه واده کیږي واده کولو لی الله ذمهوار دی دې نه به رسته نور بچي پیدا کیږي د هغې الله ذمهوار دی ته خو یې ذمهوار نه یې ولې وژنې او بیا د مور په ګېډه چې د څلورو میاشتو شي روح پکې واچولی شي جمدی انسان دی کم ډاکټر چې ولې علاج کوي هم قاتل دی مور هم قاتل دی او پلار هم قاتل دی دا ټول به د قتل کیس کې الله بندیوان کی د پیغمبر علیه السلام زمانې نه مخکې به خلکو بچي قتلول دا خو زره شرم یو خبره وه دوی ته مصنوعي شرم و او کله کله سړي به وایي زه غریب یم ځان له ډوډۍ نشم پیدا کولی نو بچو له به څه ډوډۍ پیدا کړم نو زوی دی او کلور دی بېخ دی جلالې کا زه غریب یم ځان له ډوډۍ نشم پیدا کولی بچو له به څه ورکړم نو زوی به هم ختم کړه لور به هم ختم کړه او بعضې زما خو ګزاره کېږي خو وروسته به د دوی سالي د دې بچو به څه چل کېږي دوی به څه خوري نحن نرزقكم وإياهم الله تاسو لم رزق درکم وإياهم او دی بچو لم ورکم کته اوس یریږي چې زب سخرم او دی بس سخرین اول دی ته یاد کې چې نحن نرزقكم تاسو لم رزق درکم وإياهم دی بچو لهم نده جهالت زمانه و زامن و لون خلکو وجل